بسم اللہ الرحمن الرحیم. ډیرو ګرانو کتونکو، نن دا محفل د غنی خان د سو شعرونو نه شروع کوو چې زما بخت شمې بختې، یا به مرمو یا به سوزم، یا به ویخ لد دریاب زم، یا به پاس په چپو خوزم. عجب ز عجیبه لار ده، عجیبه کاروان روان دی، ما وروستي پړاو ل بیایي که زه ځم او که زه نه ځم. ملګرو پښتنو، نن مونږه د ایویټي خیبر بیټس کلیوال رنګونو سره د چجوخیلو په اجره کې ټنګکوای کلی کې تاسو ته مخامخ یو. ټنګکوای کلی چې شمال ته مرغوز دی، ختیځ ته اباسین بهیږي، او قبلې ته پنجپیر کلی دی، او نیلاو ته زیده ده. ټنګکوای کلی د ډیرو لویو لویو درنو خوږو مشرانو کلی دی. دا د قدرداد بابا کلی دی، دا د خوشحال خان بابا، دا د حسین بابا، او دا د وارث خان بابا کلی دی. دا ټنګکوای کلی دا د ملک شاد محمد کلی دی، دا د ملک فقیر محمد کلی دی. دا ټنګکوای کلی د میا صاحب بابا جی کاکا جی، او دا پیز صاحب کاکا جی کلی دی چې د علم رڼا یې خوره کړې ده. اجره برجغه ده، برجغه. او د دې زلمو او د دې مشرانو د خپل ټنګ ټکور سره، د خپل رباب سره، دې سره سورپی نه ده. عزیز جانه، اجره خو زمونږ د ثقافت او زمونږ د کلتور مرکز دی. زمونږ چې کومه د پښتونولۍ بنیادی اداره ده، نو هغه اجره ده. او بیا ورپسې جرګه ده چې هغه هم په دې اجره کې کیږي. نو زما خیال دی چې دا ثقافت یا دا کلتور چې نو دا د ژوند، دا د کام ژوند دی، او د دې ثقافت ژوند چې دی نو دا زیبا هنرونه دي، دا موسیقي، دا شاعري، دا مصوري. او زمونږ دا اجرې چې وي، که تاسو ته یاد وي چې مونږ لکانو، نو په دې اجرو کې به میدانی مجلسونه کېدل، لکه څنګه چې دا اوس فنکاران ناست دي. نو دک شان چې دی، ما ته خپل لکوال یاد دي، جانزیب استاذ وو، او وحید ګل استاذ وو، او درویش استاذ وو، دل وهاب استاذ وو. هغوی به چې کله به دای د محفل رنگ بدلو، نو بدله به شروع. چې کله به هغوی مجلس له ټپک ورکو، نو ټپه به شروع کړه. او هغوی کې به که تاسو به کتل، نو هغې کې به زمونږ ژوند، ځکه چې دا ثقافت، دا زمونږ دا فوکلور چې که نه، نو په دې کې زمونږ مینې، زمونږ نفرتونه، زمونږ جنګونه، زمونږ خوبونه، زمونږ ټول ژوند جواک پکې وي. لکه دا ټپه ستاسو که خیال وي که نه، اوس لکه یو ټپه ده چې وایي خلق زیارت له انساخی وړي، او زه د جوارو جوارو نه، زه د جوارو دانې وړم چې کونډه شمه. ته سوچ وکړئ، بیا هغه وایي که نه چې دې سره دا تړلې ده چې د بنې غږ را باندې وشو، لکه ډوډۍ په تناره خسموسه شمه. زمونږ په دغه ټپو کې یا دا چې د ارسلان خان کجری لونه اوس د رابرټ په مخ کې ځي سرتور سره، زمونږ تاریخ، زمونږ ژوند جواک، زمونږ د ژوند ټوله کیسه په دې کې ده، زمونږ په دې موسیقۍ په دې شعرې. بالکل. زما سره د دانش خان ناست دی که نه؟ دانش خان ناست دی. نو دا تپوس پتی وکړو چې روره، دا ټنګکوای ته ټنګکوای ولې وایي؟ ټنګکوای ته جی دوه خبرې کېږي دلته. یو خو عام یو نریشن چې ورته انګلیش کې کوم وایي چې یو خبرې را روان دي، سو اتنټک څه خبره نشته. څوک وایي چې دا ټنک ویې دی اردو هغه ترجمه ولا کوي چې دلته یو یخ وي، هغه به خلکو به تیو بس کلی، او د هغې په وجه د بهر کلو والا به راتلل ته به یو بس کلی، د هغې نه دا نوم مشهور شو. او بل دویم چې کومه خبره کېږي، نو هغه لږ دا ښکاري، نږدې ښکاري دغه ته، چې دلته دا کلی چې کوم دی، دا دې سطح چې کوم دی نورو کلو باندې، شاته بام خیل شو، باجا شو، بوکو جنډو،
داغی در ټولو کلو دا وبو په دی باندې دا خطر دا خطر نو دا په خوا چې وګورم زموږ کلې ټول ځای په ځای ډنډونو صحیح واړو واړو ډنډو کې په کې وبو په کې ولاړ وي کلې ډیرې سره خوا ته آباد نو خلق وای چې اغه ډن ډن ډنډونو ځای په ځای اغه نه وځه اغه نه بیا ټن رو سره هغه سره ټن کوې شو وخت وخت سره غنو ځانس د دې نوم باندې ما پیګا سوچ کو نو زما خیال دی چې دغه خبره ما ته ټیک نه ښکاری دا ټن چې دی نو دا د آرین ژبې ټکی دی ټن او دا ټن کوي دی ټن کوی نه دی لکه او دا پښتو آرین ژبه ده د دې نه بیا وروسته سنسکرت او فارسی راوتی ده نو دا ټن چې دی دې باندې زموږ یو لوبه هم شته هغې ته به مونږ ټنډي وي دا بعضې ملګري باغې نه خبرې ټن کول اصل کې پتون ټپولو ته وایي چیلنج ته چاله چیلنج ورکې کنه نو هغې ته ټن کول دې ته وایي لکه د هغې چې دی په ژوند کې هر قسمه چیلنج وي نو هغې مطلب دا دی چې زه دې ته تیار یم او بل دلته کې هندوشی هم تېره شوې ده د هغې لفظونه هم پاتې شوي دي د هغې د ژبې هغه لفظونه پاتې شوي دي خو دا خو به کېږي خو زمونږ سره دغه ناست دی ښایسته میر استاذو نو خسته میر استاد جی دا ټول اجره د تا سترګي سترګي دا او بهر مسافر هم چکم دین وګ وګ دی درتا نو ته به دي ته سوای دی مسافر وتا او دی اجری دا د فدا مو تور سه به او ډیر زول ټم دی فدا مو تور سه به جی او نو بس یو وړا شاندرو بای په تم خطو خو دا ټم به وړا نه خا اکلا مد منی غلام کرے دے دام سمرا خان انتظام کرے دے کلو کپ سمکا پغر کی را شیخ پل زړګی می نیلام کړی دے خدا خبره جواب بلا څنګه وی ما ورتا په خط کې سلام کړی دے او یارا یارا او یارا تا پلم ساد پردو خلقو حسی خپل عزیزو دی بدنام کڑے دے ما در تمخ کی پرست د مین جام خو جانا نتا د ټګه دام خو ما در تمخ کی پرست د مین جام خو جانا نتا د ټګه دام خو جانا نتا د ټګه دام مناسب نو جانانا تا خوب جوان کلم استو مانا ایک بار می پاس دلتانا مستا د پار پخپل سر سمرانا کانی خیو جانانا تا د تگیدا مادر تا مخ کی پرستا ادمین جامی خیو جانان تا د تګدا میخو جانان تا د تګدا تا خو بکړې دو پالا پی
داس دی وکړل بی انصافی هل باسی وا د خلافی دا در تچا زما د مرگ مخ کې پیغام خو جانا نتا د ټګنا ما در تمخ کې پرستا د مين جان خو جانا نتا د ټګنا جانا نتا د ټګنا اسکتلین دی ماتا ما سرکڑی داتا دیاتا ہر سے دیو غرز ولشاتا ماستا دا پارا پخ پل سر سمرا ناتا نکھو جانا نتا دتا گیدا ما در تمخ کی پراستا ادمین جان خو جانا نتا دتا گیدا نکھو جانا نتا دتا گیدا قدر زما د محبت کړتا نه دی یو ساحت پالل تا نه دی سپات ما متوهر درته هر وخت لاس پنا نه کو جان نه تا د ټګه دان ته ما درته مخې پرستا د مين جان خو جان نه تا د ټګه دان ته جان نه تا د ټګه